بسم الله الرحمن الرحيم. من مغوطة سي پا دي موضوع بانده خبركو. در دسترا پسر دلتا یو اپشنی خي نومي دا ریسائیکل بین. چشه ده نومي؟ ریسائیکل بین. ریسائیکل بین پا پا مغوطة سي ده کسافت دانی مانا ورکی. ده چشی مانا ورکی؟ کسافت دانی. یعنی حقا شای چی فضول بی، بیکاره ای، اضافه ای، اغا خلق چیر تا چی؟ پا کسافت دانی که آی چی؟ لکه من کور که و کسافت دانی که دو در طول خزر روشن را خلافه که؟ آی چو، بیای وقت که اغا سکو، خالی که وی استلره که وی. نو دلتا هم، اغا شایان چه نپا کار که گی، بی جای شایان دی، تر یه وقت بوری ریسایکل بین زان سر سکی؟ ساتی، مثال پر دول، زبر آسما this PC دیدین به سو عکسونا را کافی سبو کا او سو عکسونا را کافی کمرہ و وړو مدل دا ګلان صحیح دی دا وسنګ صفه سره تاوړم کنټرول سی کافی میکړو دا م انتخاب کړو مې کنټرول او سی ودی دل در اعظم کنټرول وی پیسټ را موډل پیسټ میکړل ز اول دی دا خارت وارنج پنه ده که نه ده گلان براده خواک یو بدا دلتا که دم یو بدا دلتا که دم دابم دلتا که دم ده اضافی شان ندی ده زسه که اومه ده دلتا را رم ده گلان دی سهی ده نام اضافی شان ده که نه و علیکم السلام نخه اوس دا رقم دام راوړو دلته صحیح ده دا تصویر هم راوړم دلته دا شان دي زه هم دغه ماته ډیلیټ دا شی څه وکړه وی بس ډیلیټ کړه نو په کیبورډ کې دی باندې به کلیک وکړې چې کلیک دی وکړه په کیبورډ کې یو بټن ده د ډیلیټ په نوم وینې دلته بټن یې نوم څه ده ډیلیټ دا ډیلیټ بټن چې ته وایې دا ځی ختم شو چیرته لاړ د څه نه دا ګوره فکر امي چې یو شی تاسو ډیلیټ کړئ هغه په دې معنا نه ده چې مکمل له کمپیوټر نه صفا شو وته هغه به یې ښه اوس ګوره دا هم زه راخلم صحیح شو مونږ چې کله یو شی ډیلیټو هغه ځي ریسایکل بین چېرته ځي ریسایکل بین ته ګوره هغه که سما ډیلیټ کړه دلته راغلی ده نو سوچ دي چې تر څو پورې ته دا شی ډیلیټې اول ځل هغه ریسایکل بین ته ځي وس دا کاست دا ز ډیلیټو دوره کم تر ډیلیټ یو دا چې انتخاب یې کړ ډیلیټ بټن هوا بل دا چې رائټ کلیک وکه او دلته ورته وای چې چی شي ډیلیټ بیا هم څه کیږي ډیلیټ ز دل دې چې کتل نه سه ها د څه نه چې ته دا را واخلې او پنې نو تی جن ته کولې سه دا برته خپل ځای ته ولېږي دوره انتخابو رائټ کلیک ریسټور ریسټور په دې معنی چې کوم ځای راغلی برته عمل څنګه ریسټور مخله درته ګوره دا او ګوره دا غدا و دې کته یو دا بل کم یو بل دا دا نو ګوره برته ریسایکل بین چی شي سو را دا نو دې موضوع ته فکرې او که ریسایکل بین نه ده ختم کا بیا له کمپیوټر نه لاړ و دا بیا چانس ته راتله لوډې کم ده ځکه باز سافټویرونه ستدا د ډیټا ریکوري په نوم باندې چې هغه بیا کولی شي هغه شایان چې بیخي ډېر څه دي میرا وړي خو ډېر کم امکانات شته ده ښه ډیلیټ شوي شیان ځان سره ساتي ریسایکل بین وظیفه دا ده چې ډیلیټ شوي شیان ځان سره ساتي اوس د سم نه ده چې ته هر څومره شیان رخلې ډیلیټ اوای ډیلیټ اوای دا به ریسایکل بین ځان سره شي کوي ریسایکل بین ډکیږي لکه پرختیا هغه کې چې دا کثافت دانی نه ډکیږي نو همدا سره ریسایکل بین هم ډکیږي نو څه فکر کوي چې ریسایکل بین کې به څومره ډیټا ساتل کیږي دا نظر په هارډ ډیسک یا په حافظه د کمپیوټر باندې فرق کوي ها اوس د ریسایکل بین خصوصیات ته وګوره اول رائټ کلیک وکوم اوپن اوپن چې کوي ریسایکل بین خلاص هي موږ خلاص کړه دنه ورسته دویم اپشن دا رائٹ کلک پہ کو ایمٹی ریسائیکل بین دا ریسائیکل بین بالکل خالی گئی تے صحیح پہ کیا دا ریسائیکل بین ٹور شان سے گئی بس یہ دماغ جو ختم ہو جو چما ز کلک کو کہتے خالی کی جو چنس تے ریسائیکل بین کیسا کدا غیر فعال دا
کوم څه چې دغه سیګریټ او دغه غیر فعال نو سره سایکلبین کې چېشته نه جدا خالي اوس پین ټو سٹارټ دا سایکلبین وړي سٹارټ مینیو ته دی ډیل سکیم دی راوړي ها نو زه نه غواړم چې دلته اوسم نو څه کس پین ټو سٹارټ بٹن نه وهم کریئیټ شارټ کټ دلته صفيه په سره یو شارټ کټ جوړي د ودانی کې ها او رینیم رینو نه بدلای پراپرټیز ترازو اوس مهمه خبر ده پراپرټیز په پراپرټیز کې ګورم ریکوري Windows او زکی دات څه معنا ورکړي دا چې دی په دې معنا پوهیږي کنه اوس ګورو یو زه ګوره دا ډس دلته مخکې دي چې دا درته اوس مونږ یو شی ډیلیټو زه دا ډیلیټو ډیلیټ معنی ډیلیټو غلط سم بل شی ډیلیټو کنه پامې کې مې دا ډیلیټ دا نه پښتنه کوي معنا چې آی ډیلیټ اے نه ډیلیټ اے نه نو ته بس ډایرکټ سکیږي روان ده زویم ته نه دا به څوک دا به بیرته له جوړ کو کنه دا به بیرته سره وختم ریسپور به کوم دا به راوړم ها نو زر اعظم دلته په دې ریسایکل بین باندې نه په دې باندې را کلیک کوم زمو پراپرټیز ته تیر ته جو په پراپرټیز کې دا غا اپشن فالو ما ډیسپلی ډیلیټ کنفرمیشن ډایالوګ دا مې چې فعال ته اوس ته یو شیر ډیلیټ او ما کمپیوټر را نه و پښتنه کوي ایا مطمئن یې چې تی ډیلیټ او اوس څه ګوره دا زه انتخابوم رائټ کلیک ډیلیټ کنه ډیلیټو ډیلیټ اور وخت ما ته وای د سند جې ډایرکټ نو اوس فاتې دي کو فکر کیږي کنه څه صحیح خبره ده انا نو دلته په خیمانه شو او کنه اته وسړې په کوی نو زدا شې ډیلیټې اور دا ډیلیټو ډیلیټ بٹن واهم وختنه کوي چې ډیلیټې اوکې نه ډیلیټې نو یو پراپرټی مهمه پراپرټی پر سایکل بین کې دام ده دې دې سړی به فکر یو اوس راځو ما درته ویل چې ریسایکل بین څومره ځای ځان سره نیسي اوس ګور زه دا کمپیوټر خلاصوم دا د کمپیوټر ډرایو ولې دي کمپیوټر حافظه فرق کوي ها د کمپیوټر حافظه خو درته معلومه ده چې جی بی ویم بی په دې شان اندازه کیږي ها دا په کمپیوټر کې یو ډرایو ده څومره ځای لري حافظه لري جی بی سالور سوال اته 500 جی بی د دې حافظه ده ها او 12.4 جی بی د دې حافظه ده نه رم نه ده دا هم حافظه ده په دې کوم شی ساتي شي ها دا حافظه ده موږ پارټیشن کړې تقسیم کړې مو ده یو وخت کې به پارټیشن وایو ها نو دا مو راوخست دا مو څه کړې ده سره بل تقسیم کنه جوړ کړې او دا څومره ده چی شي دا جی بی نه ده دا ټی بی ده پی بی تی شي دا وای ټی بی زر جی بی دا وای دا ډیر لاس نیم سو جی بی دا یو اشاریه 15 ډیر یعنی یو زر 350 جی بی دا ها نو ټول د کمپیوټر حافظه تقریبا 2000 جی بی حافظه ده د دې کمپیوټر ها اوس دا مونږ چې شایان ډیلیټ او ها مونږ چې یو سره خلو ډیلیټ وې دا سونه جې نه سره سایکل بین کې کنه ریسایکل بین څومره فعال ده چې اوس ګوره چې زه رائټ کلیک کوم پراپرټیز تر اوسه دلتا ریکوری اگر ڈرائیو هغه وړکای ڈرائیو سی وو سمرو 12.4 جی بی کنه کم سی وو اگر ڈرائیو نه کوم شایان ډیلیټ وو ډیلیټ وو 12.4 بیا ایم بی شایان ک ډیلیټ وو ریسایکل بی نه آتا شي لکوم ڈرائیو نه دا هغه کم ڈرائیو نه او دا بل وینډوز یا سی ڈرائیو څه ده سی ڈرائیو نه سمره ډیټا ساتلای شي ځان سره ریسایکل بی شپګن ویزر او وسو سلور درشم بي شپګن ویزر او وسو سلور درشم بي 100 جي بي کې تقریبا شپګن وی جي بي کې څه هم ونه وي ته شو سات دي سي ډرایو نه چې ډیلیټ کې او د ډي ډرایو نه چې ډیلیټ کې سمرا ده 3250 یعنی تقریبا 3 جي بي د ډي ډرایو نه ډیټا ځان سره ساتل شي په هدف ځان پوي کا دا شایان چې ما او تا چې ولې دا دا شایان دا په کوم ډرایو کې دي اي کې دي بي کې دي سي کې دي کوم ډرایو کې دي ګوره چې کله مونږ کمپیوټر خلاص کوو دلته ډرایوونه دي چې د کمپیوټر ډیټا ساتل کیږي دا سي ډرایو ده دا ډي ډرایو ده او دا جي ډرایو ده اوس دا شایان چې دا مونږ ساتل دي دا په کوم ډرایو کې دي شایان چې هغه به حتما په یو ډرایو کې ښه یا به په سي کې یا ډي کې یا جي کې په اوچي کې وي دا چیرته دي دا کوم ډرایو کې دی دا د سی ډرایو مرکو ها
اصلا كده ادس نه دي دلته مونږ تلان دلته را وړي اصلا کی ګوره دا شي ته دي کمپیوټر کې خلاص کم کنټرول خلاص کوم سی ډرایو څخه خلاص کوم ګوره زی یوزر خلاص کوم په یوزر کې ایڈمنسټریټر خلاص کوم دلته ډیسکټاپ خلاص کوم ګوره دا ډیسکټاپ اصلا چیرته ده په سی ډرایو کې دا ګوره راټول شهر ماته راځي نو دا مونږه حافظه چې نیولې ده د کوم ډرایو حافظه نیولې ده سی ډرایو او سی ډرایو نه چې زه شیان ډیلیټوم سومنه پورې ساتلی شي ریسایکل بین دلته ګوره پراپرټیز کې ما درته ویلې تر شپږ نوي جی بی پورې چې زه شیان ډیلیټ کوم د ځان سره څه کوي زه ورته شپږ نوي پورې ما دوه ایم بی پورې څو ایم بی دوه ایم بی ډېر کم شی ده ته خپل هم جوړولی شې او پوه شوې اوس ګوره سی ډرایو ما څه وکړه وا دا سمانا یعنی چې سی ډرایو نه زه کوم شیان ډیلیټوم دو ایم بی د ریسایکل بین ځان سره وساتي د دو ایم بی نه د پورته نه ساتي اوس په عامه اصطلاح کې یو ویډیو مونږ ډیلیټ کړو هغه ویډیو د ریسایکل بین ځان سره نه ساتي ځکه ویډیو د دو ایم بی نه ډیره وي اوس یو عکس ساتای شي ګوره ښه اې دې عکس سای څومره ده شپږتیا کی بی څومره ل ایم یو ایم بی ته دا زر کی بی کی یو زر سلر مش خان دا شپږه ته کی بی د ل ایم بی نه ډیر کم دا می ډیر مې مطمئن دی چې و دا ل ریسایکل بین و ساته شپږه ته ایم بی خان او شپږه ته کی بی دا ډیر ته یو سلو سلور 50 کی بی خان دا می مراجعه ول 200 کی بی نه تقریبا ډیر سو زر 2000 کی بی پورې ساته شي خان دا که مونږ 2 ایم بی ورکړه دا یو سلو 20 کی بی دا د مثال اندري نیم سو وسې دا کنه دا هم ساتلای شي دا عکسونه ګوره ټول ساتای شي ډیلیټوي زیر سایکل بین ته ځکه دوه ایم بی پورې سای ساتلای شي ځکه دا دوه ایم ډیجیټل بی ایم ساتي اوس ګوره ریسایکل بین ته راشي هغه ټول شي شي ستاپ کې ولې ځکه چې دوه ایم بی نه کم دي ها او زه راځم د سی یو شی ډیلیټو مو چې له دوه ایم بی نه چی ډیری اوس ګوره نمبر ته رپورټ کوم څه سو دا دلتا دا دلتا صحیح ده کنه او دا دلتا خفه کې کې خونه کنه دا مرا ور ده دا مو کې خو ده خه او زرا زم څه کار کوم دا غشه دا ډی ډی ټو دا ویډیو ده هدي سای سومره ده نه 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 دا لن تاسو بره سایز ده شپږ سو یو نه وش پته اشاریه یو یم او ریسایکل بین څونه شایان ځان سره ساتای شي هغه مې دوه کړایو او چې دا زه ډیلیټوم دا ریسایکل بین ته نه زی دا به مکمل د کمپیوټر له حافظې نه ختمي ها اوس ګور زه به دا ډیلیټ کړم دا ګور پینځه پنځو سیم بي دا کنه ګور ډیلیټ سی و هم مې ته غواړم چې دا ریسایکل بین ته ولېږي زه ته مو بیا یې میسج راکړه راته وی ویل چې دا ډیر غټ ده دا پر ریسایکل بین کې نه جیږي که ډیلیټ دی که مکمل له منځه سي مطمئن ورته مې وو بس لاړ ختم شو چې ریسایکل بین چې نسته دا صحیح شو کنه زه بیا راځم د سپی سي ته د ډرایو ته راځم دلته ما سره یو فایل ده ګوره ماسټر مایند ښه دا یو سره اته ویش کې بي ده دا خو ریسایکل بین ځان سره ساتای شي کنه زه دا ډیلیټوم وینډوز 10 سونه ده وه اشاریه یو نوي جی بي که ډیلیټ یې کړم ریسایکل بین به وساتي کنه و هو اشاریه ګوره یو نوي جی بي ریسایکل بین ساتای شي دوه ایم بی مکر نه دوه ایم بی ډیر ده او که وه اشاریه یو نوي جی بي ډیر ده وه اشاریه و اشاریه یو نوی جی بی دا چه ده ده سپیر ده ورمانده خواه نو آیا دا ریسایکل بین ساته شی زن سره ولی حال تا ما ارتویلی دی چه دو ایم بی سایز ساته نو دو ایم بی دیر کم ده و دا سو جی بی ده خواه دا دیر ده نو ده نسی ساته زر دیلیت و همه دیلیت می چه و لار دا ریسایکل بین لار بیگو ریسایکل بین خلاص کرد ریسایکل بین خسارت لای کنه دا ولی دا گورا مال کون درایو نه آگر دیلیت کرد عامل جی نه دیلیت کرد ها
او ما سايز د کوم یو ور د کم کړی و سینا که سینا زه یو شی ډی ریټو مله دوی مینا زیاتې بیا نه شي او په دې کې ساتي ها دا برته زه راخلم ریسکو خو د دې ته لګل سې شو نو دا مون کولای شو د دې نه در سایکل مین دا تنظیمات لدې جای جو ها برته رازو پراپرټیز ته او د دې اپشن تنظیمات ورته جوړو دوی مینا شپږ نوي زره ام بي په ایم بی او جی بی او دې شانو باندې پویږي خو نه به سپتم او تا ویډیو زه به تا ته پویږم او که خو یې مشکل لري نو لاندې دی ولي کی چې مونږ وی وای ویډیو باندې کوو ایم بی او جی بی او دا شانو مکمل تاسو ویډیو کې